بسم الله الرحمن الرحیم. درنو محصلینو سلامونه می ومنه. الله جل جلاله دی وکړي چې روغ جوړ او صحت مند ویاست. راځو د نن ورځې په درس کې کو انزایمونه لولو. په تیر درس کې موږ تاسې د انزایمونو په اړه عمومي خبرې وکړې. هغوی مو د بیو کتلیستونو په توګه تعریف کړل او همدارنګه د انزایمونو د فعالیت میخانیکیت مو وویل چې دوی هر انزایم خپله وظیفه په دریو مرحلو کې سرته رسوي. او همدارنګه له هغه وروسته موږ تاسې د انزایمونو په کیمیاوي جوړښت باندې خبرې وکړې. یعنی موږ تاسې وویل انزایمونه په خپل جوړښت کې پروټیني او غیر پروټیني ساختمانونه لري. پروټیني برخې ته مو اپو انزایم وویل او غیر پروټیني برخې ته مو کو انزایم یا کو فاکتور اویل. نو نن راځو موږ تاسې د انزایمونو د یو برخې په توګه کو انزایمونه تشریح کوو. کو انزایمونه هغه عضوي غیر پروټیني ساختمانونه دي چې د انزایمونو فعالیت لوړوي. یعنی دوی له انزایمونو سره د انزایم په فعالیت کې مرسته کوي یا د انزایمونو په ښه دنده سرته رسولو کې له انزایمونو سره کومک کوي. کو انزایمونه مختلف ډولونه لري. د مثال په ډول NAD یعنی کوتین اماید ادنین ډای نوکلیوتاید، دا یو عضوي غیر پروټیني مرکب ده چې په خپل جوړښت کې نیکوتین اماید او همدارنګه رایبوز پاسپیټ او یو ادنین لري. نوموړی مرکب هم په اکسیدي بڼه یعنی د NAD پلس په شکل او هم په ارجاعي بڼه یا د NADH په شکل سره ښودل کیږي. د دې مرکب یا د دې کوینزایم دنده د انزایمونو د فعالیت لوړول دي او همدارنګه دغه کوینزایم د الکترون په انتقال کې هم رول لري. د مثال په ډول تاسې به په راتلونکي درسونو کې د حجروي تنفس په نوم یوه عملیه ولولئ. په حجروي تنفس کې یا سیلولر ریسپایریشن عملیه کې یوه مرحله راځي چې هغه ته کریب سایکل ویل کیږي، همدارنګه ګلایکولایزس هم چنان. په نوموړو مرحلو کې NAD د الکترون د انتقال په حیث کار کوي، یعنی الکترونونه انتقالوي. یو NAD مالیکول چې د NAD پلس په شکل وي یعنی په اکسیدي بڼه وي، دا د دوه الکترونونو او یو هایدروجن آیون د انتقال وړتیا لري. همدارنګه یعنی کله چې NAD پلس له دوه هایدروجنونو سره یو ځای کیږي یا که په لنډ ډول ووایو کله چې NAD پلس ارجاع کیږي، نو په نتیجه کې دوه الکترونونه او یو هایدروجن اخلي او یو پروتون تولیدوي یا آزادوي. نو بالاخره له NAD څخه په NAD پلس څخه په NADH باندې تبدیلیږي. تاسو یې په شکل کې ګورئ
چپ طرف ته په دا شین چوکاټ کې سی تاسو ګوري دا ډی ان ای ډی مالیکول ده. البته دا اکسیدیشن شوی یا اکسیدی بڼه ده، ډی ان ای ډی پلس په شکل باندې ده. نو که چیرته دا جمع سي یا یو ځای شي له دوه هایدروجنونو سره، بالاخره له دې دوه هایدروجنونو څخه دوه الکترونونه جلا کوي، هایدروجنونه د اچ پلس یا د هایدروجن د مثبت آیون په بڼه بدلوي. له هغوی څخه د هایدروجن یو آیون او دوه الکترونونه په دغه نیکوتین اماید ادنین ډای نیکلوتاید باندې نصب کیږي، او یو پروتون یا د هایدروجن مثبت آیون آزادوي. دغه میخانیکیت به تاسې په راتلونکي درسونو کې تکرارا ولولئ، یعنی د حجروي تنفس په عملیه کې به تاسې دا میخانیکیت ولولئ چې دغه د هایدروجن مثبت آیونونه د مایتوکندریا له کریستا طبقې څخه څنګه اوټر کمپارټمنټ ته انتقالیږي. نو بیا وروسته همدغه ان ای ډی پلس چې په ان ای ډی ایچ شکل باندې اوښتی، دغه مالیکول په مایتوکندریا کې یا د حجروي تنفس عملیې په وروستۍ مرحله کې په ای ټی پی سنتیز ماشین کې درې ای ډی پی په ای ټی پی باندې فاسفورایلیز کولای شي. یعنی یو ان ای ډی ایچ مالیکول درې د ای ډی پی مالیکولونه په ای ټی پی باندې فاسفورایلیز کولای شي. راځو په دې پسې بل کو انزایم ته، دا نیکوتین امایت ادنین ډای نوکلیوتاید فاسفیټ نومیږي. دغه مالیکول یا دغه کوینزایم دا هم یو عضوي غیر پروتینی مغلق مرکب دی چې د انزایمونو فعالیت لوړوي. دوی هم په خپل جوړښت کې ادنین لري، رایبوز فاسفیټ لري، او همدارنګه نیکوتین اماید لري. مګر فرق له ان ای ډی سره په دې کې دی چې په رایبوز یا پنځه کاربونه قد باندې یو فاسفیټ ګروپ اضافه لري. نو په ان ای ډی کې یو فاسفیټ ګروپ نظر ان ای ډی پی ته کم دی. دغه مالیکول هم په اکسیدی بڼه او هم په ارجاعي بڼه باندې شتون لري، او د دې عمل هم د ان ای ډی په شان دی او د الکترونونو په انتقال کې مرسته کوي. راځو په دې پسې بل مهم کوینزایم فلاوین ادنین ډای نیکلوتاید یا اف ای ډی. اف ای ډی یا فلاوین ادنین ډای نیکلوتاید دا هم یو مغلق عضوي غیر پروتینی مالیکول دی چې د انزایمونو فعالیت لوړوي. همدارنګه دا یو قوي اکسیدانت دی. اکسیدانت په دې معنا دا قوي اکسیدیشن کوونکی ماده ده، یعنی په خپل ځان باندې هایدروجن نښلوي. هغه مقابل ماده چې کوم ده هغه اکسیدیشن کوي په خپل ارجاع کې. داسې هم ویلای شو چې د اف ای ډی ریډکشن پوتنشیل دا نظر ان ای ډی پلس ته ډیر لوړ ده. یعنی په اکسیدیشن کولو کې دا له ان ای ډی څخه قوي ده، یعنی نظر ان ای ډی ته قوي اکسیدانت، او دا د هایدروجن مثبت آیون د اکسپټر په توګه عمل کوي. یعنی دا هم که موږ تاسې نظر وکړو د حجروي تنفس په عملیه کې د الکترون ښه انتقالونکی مالیکول ده. الکترونونه هم اخلي انتقالوي، او همدارنګه د هایدروجن مثبت آیونونه هم اخلي او انتقالوي. د اف ای ډی په مالیکول کې تاسې ګوري چپ طرف ته د ډای میتایل ایزو الوکسازین په نوم دغه درې حلقوي جوړښت
دي ته رایبو فلاوین هم ویل کی رایبو فلاوین او همدارنګه په دې باندې یو د ډی ربیټول یا د ډی ربیټول معاوضه نصب ده که هغه له د رایبو فلاوین سره یو ځای شي بالاخره او په خپل ځان باندې یو نیکوتین اماید هم ونښلوي نو بالاخره یا ادنوزین ډای فاسفیټ ونښلوي نو دا په اف ای ډي باندې بدلیږي. نو د فلاوین ادنین ډای نیکلوتاید په مالیکول کې ادنین هم تاسو ګورئ او رایبوز فاسفیټ هم پکې شتون لري. اف ای ډي کله چې په اکسیدیشني بڼه وي نو دا د اف ای ډي په شکل سره لیکل کیږي، مګر کله چې ارجاع شي یعنی هایدروجن واخلي او الکترونونه هم واخلي نو دا د اف ای ډي ایچ یا اف ای ډي ایچ دوه په شکل باندې اوړي. د حجروي تنفس عملی په وروستي پړاو کې کله چې دغه اف ای ډي ارجاع شي نو د مایتوکندریا کرستا طبقې ته په رسیدو سره په ای ټي پي سنتیز ماشین کې دوه ای ډي پي په ای ټي پي باندې فاسفوریلیز کولای شي. دا وو اف ای ډي. راځو په دې پسې فلاوین مونو نوکلیوتاید ته یا اف ام ان. فلاوین مونو نیوکلوتاید دا هم یو کو انزایم دی چې د انزایمونو فعالیت لوړوي یا د انزایمونو په فعالیت لوړولو کې مرسته کوي. دا له اف ای ډي څخه هم لاسته راتلی شي او همدارنګه له رایبو فلاوین مونو فاسفیټ څخه هم لاسته راتلی شي. یعنی دا په خپل جوړښت کې یو د رایبوفلاوین بخش لري یا پارت لري او یو د ډی رابیټول پارت لري او یو فاسفیټ ګروپ لري. دا حلقه چې تاسو وینئ یا درې حلقې څنګ په څنګ دا د ایزو الوکسازین په نوم سره هم یادیږي یا د رایبوفلاوین په نوم سره هم یادیږي او دغه کاربونونه چې پورته هایدروجنونه او لاندې هایدروکسیل ګروپونه لري دا د ډی رابیټول معاوضه ده او همدارنګه ښي طرف ته فاسفیټ پارت یا فاسفوریک اسید شتون لري. اف ام ان دا هم یو قوي هایدروجن اکسپټر ده، یعنی دا هم دوه د هایدروجن آیونونه او یو الکترون اخلي او د الکترونونو د انتقال دنده هم په غاړه لري او د دې عمل د اف ای ډي په شان دی. راځو د انزایمونو ډولونو ته. انزایمونه د فعالیت له مخې په شپږو ګروپونو باندې ویشل شوي دي. په یوه طبقه بندي کې داسې راځي چې انزایمونه د کیمیاوي جوړښت له نظره په دوه ګروپونو ویشل شوي، یو پروټیني دي او بل غیر پروټیني دي. په پروټیني انزایمونو کې همدغه شپږ واړه ګروپونه شاملېږي او همدارنګه په غیر پروټیني انزایمونو کې یو ګروپ انزایمونه شاملېږي چې هغه له امینو اسیدونو څخه نه دي جوړ شوي بلکې د آر این ای هغه مالیکولونه دي چې انزایمي فعالیت لري. نو دغه شپږ ګروپونه چې تاسو وینئ دا ټول پروټیني انزایمونه دي. لومړی ګروپ ته یې اوکسیدو ریډکټیز ویل کیږي. البته دغه شپږ واړه ګروپونه به په راتلونکي درسونو کې تاسو ته په مفصله توګه تشریح شي. نن یې فقط د ګروپونو نومونه اخلو. نو لومړی ګروپ یې اوکسیدو ریډکټیز نومیږي. اوکسیدو ریډکټیز دغه انزایمونه دا یو ډیر غټ ګروپ انزایمونه دي.
دوی د اکسیدیشن او ریډکشن عملیه کتلایز کوي یا یې تیزوي او یا هم په مخ وړي. دویم ګروپ ترانسفریز انزایمونه دي. دا انزایمونه د مالیکولونو ترمنځ وظیفوي ګروپونه او همدارنګه د غټو مالیکولونو ترمنځ د کوچنیو مالیکولي معاوضو د انتقال دنده په غاړه لري یا دغه عملیه کتلایز کوي یا په مخ یې وړي. دریم د هایدرولیز انزایمونه دي. هایدرولیز انزایمونه دا د هایډریشن عملیه یا د هایدرولیز عملیه کتلایز کوي، یعنی د اوبو په علاوه کولو سره د اوبو د مالیکول په علاوه کولو سره مواد تجزیه کوي. او بل ایزومریز انزایمونه دي. ایزومریز انزایمونه د مالیکولونو ترمنځ د ایزومرایزیشن عملیه کتلایز کوي، یعنی مواد له اصلي شکل څخه ایزومری شکل ته اړوي. او پنځم لیازونه دي. لیاز یا لایز چې هم ورته ویل کیږي، دغه انزایمونه د موادو ترمنځ روابط ماتوي، درې ګونی روابط په دوه ګونی، دوه ګونی په یو ګونی او یو ګونی له منځه وړي. او لیگازونه د موادو یا مالیکولونو د نښلولو باعث ګرځي، او یا هم ویلای شو چې د مالیکولونو ترمنځ کیمیاوي روابط جوړوي. همدارنګه یو بل یادوري چې باید وشي، هغه د انزایمونو د نومونې په اړه ده. انزایمونو نوم ایښودنه ډیره آسانه ده. اکثریت انزایمونو د یوې مشخصې قاعدې له مخې نومول کیږي. ځینې انزایمونه د اړوند سبستریت له نظره نومول کیږي، یعنی که ووایو د انزایمونو عمومي ورستاړی ASE دی، نو د سبستریت له نظره چې ځینې انزایمونه نومول کیږي، د مثال په ډول لکتیز. لکتیز یو انزایم دی. دغه انزایم په لکتوز قند باندې عمل کوي او هغه تجزیه کوي. یا سکریز په سکروز باندې عمل کوي. یا مالتیز په مالتوز باندې عمل کوي. یا سلیولیز و غیره. نو ځینې انزایمونه د مربوطه سبستریت له مخې نومول کیږي، مثلا کولاجنیز، مثلا پروتیز، مثلا لیپاز، مثلا امیلاز. او همدارنګه ځینې انزایمونه د اړوند تعامل له مخې یا اړوند عملیه له مخې نومول کیږي، د مثال په ډول اوکسیدو ریډکټیز، یعنی دا د اکسیدیشن او ریډکشن عملیه په مخ وړي، نو دې ته اوکسیدو ریډکټیز ویل کیږي. په داخل د دې اوکسیدو ریډکټیز کې هغه انزایمونه چې اکسیدیشن ترسره کوي هغه ته اوکسیدیز ویل کیږي، او هغه چې ریډکشن عملیه په مخ وړي یا کتلایز کوي هغه ته ریډکټیز ویل کیږي. یا د مثال په ډول ترانسفریز انزایمونه. دا ترانسفریز دا د خپله عملی د دې عملیه یا د تعامل له مخې نومول کیږي. فرض مثال د موادو ترمنځ مالیکولونه ترانسفر یا انتقالوي، مثلا ترانس امینیز، ترانس پیپتایدیز، ترانس کاربوکسیلیز، ترانس اسایلیز وغیره. او یا هم د مثال په ډول ځینې نور انزایمونه د مربوطه سبستریت له مخې چې نومول کیږي، مثلا په هایدرولیز انزایمونو کې فرض مثال نوکلیز په نیوکلیک اسیدونو باندې تاثیر کوي، نوکلیوتایدیز په نوکلیوتایدونو باندې تاثیر کوي، نوکلیوسایډیز په نوکلیوسایډونو باندې عمل کوي. او همدارنګه ځینې انزایمونه دي چې هغوی د نوم ایښودنې لپاره مشخصه قاعده نه لري، د مثال په ډول پیپسین،
یو پروتیز انزایم ده، تریپسین، کیمو تریپسین، پیپسینوجن او ځینې نور انزایمونه. نو انزایمونه د مربوطه سبستریت له مخې، د مربوطه عملیه له مخې او همدارنګه په بې قاعده ډول باندې هم نومول کې. مثلا هایدروجنیشن یوه عملیه ده، هایدروجنیز، یا ډی هایدروجنیشن یوه عملیه ده، کوم انزایم چې دا عملیه په مخ وړي هغه ته ډی هایدروجنیز ویل کېږي. نو انزایمونه په دغه دریو طریقو سره نومول کېږي. د انزایمونو د نومونو عمومي ورستاړی، یعنی د نومونو په آخر کې چې معمولا کوم حروف لیکل کېږي، هغه ASE دي. د نن ورځې لپاره همدومره بس دي. په راتلونکي درس کې به موږ تاسې اکسیدو ریډکټیز انزایمونه تشریح کوو. اکسیدو ریډکټیز انزایمونه دا بیا په خپل وار سره شپږ ګروپونه لري: اکسیدیز، ایروبیک ډی هایدروجنیز، ان ایروبیک ډی هایدروجنیز، اکسیجنیز، هایدرو پر اکسیدیز او ریډکټیز. نو د نن لپاره همدومره بس ده. که چېرته تاسو پوښتنه لرئ نو په ګوګل کلاس روم کې مطرح کولای شئ، په خپل وخت سره به انشاءالله تاسو ته ځواب ویل شي. تر بیا مو په الله سپارم، ښې چاره.